ماسوتن چې سوشل میډیا موږ کتل نو واپس کم چې 16 دسمبر باندې کم قیامت تیر شو په پېښور باندې زه دا ویم چې په دې ورځ باندې دا کم پروګرامات کیږي دار چاغې ته د خپل الفاظو ورنه جوړی او پاغې کې خبره کوي خو زه صرف دا ویم چې دا ماشومانو وختي دلته چې دا کم سانګ یې پیش کوو د ماشوم په دې سترګو په دې مخ باندې چې کومه معصومیت وي هغې ته زه دا یم چې کم دهشتګردو کم ظالمانو کم قاتلانو هغه ټیم کې چې دې بیل بیل ماشوم ته به هغه په دوی باندې ډزې کول او دا یې شیطان کول زه خو دا ویم چې کم از کم دا انسانان نه وو دا خو یو روبوټ کیدای شي یو مشین کیدای شي خو کم از کم دا انسان نشي کیدلی دویم نمبر باندې که تاسو وګورئ په دغه ورځ باندې د یو ټیچرې هغه د خپو نه هغه ماشوم چې کوم لاسونه دغه کړي وو د ماشومانو د بچ کیدلو په چې کوم ټیبل یې پراته وو په هغې کې پټېدل پټېدل او هغه والدینو ته خبر میلاوېدل حقیقت دا دی چې دا الفاظ د هغې دپاره ډېر زیات مشکل دي چې وګوري چې دغه کومه ورځ وه هغه په والدینو باندې کومه ورځ تېره شوې وه ما سار چې کتنو یو کومه والده چې وه هغه د خپل ماشوم تصویر ته ولاړه وه نو دا درته زه حلفن وم چې ما هغې ته وکت ما چېرې دا ماشوم به د دې مور او پلار د زړه نه څنګه وځي نو حقیقت دا و چې الله پاک دې زه دا ویم داسې واقعات زمونږ په دې خاوره باندې بیا نه راولي الله پاک دی د دهشتګردو چې دا کم مضموم عزایم دي دا دی الله پاک په خاوره کې میلاو کړي زمونږ دا ماشومان چې دوی دا کم سانګ پیش کړو حقیقت دا و چې دې کې ډېر داسې څیزونه دي چې هغه زړه چې کوم هغه درد ورته میلاویږي او کم ځای ټچ کوي نو زه دا ویم چې د دې ماشومانو د مستقبل لپاره زمونږ پاک فوج زمونږ حکومت پاکستان اسټیبلشمنټ ادارې موږ به دا کوشش کوو چې انشاءالله داسې بې څه مواقع رانشي د ماشومانو د مستقبل محفوظ جوړولو دپاره دوی لا په لاس کې تعلیم ورکولو دپاره زه دا ویم چې وختي هغه ماشوم سره یو د غور سره وو کم ګن ورسره وو زه دا ویم چې موږ دلته کم ټیبلو پیش کوو دلته ټیچر چې څومره ناستې دي زه دا ویم چې دغه سیز موږ د ماشومانو نه هېر کړو زه دا ویم چې دغه د امن چې کومې ترانې دي دا خپلو ماشومانو ته وښي د بندوق په ځای باندې صرف او صرف هغه ته موږ کتاب وښي بل لارې چې زه ډي سي صاحب ته یو ریکوېسټ کوم اختر موږ اکثر دې اخترونو کینو چې کله په دې چیک پوسټ او په دې ځایونو باندې کم دا کلونی او کم سیزونه راځي نو هغې کې اکثر دا بندوق یو سیز بل سیز ډېر زیات دي دې کلچر له شکست ورکولو دپاره دا انتهایي ضروري ده چې دلته زمونږ کم لوکل انتظامیه ده هغه په دې کې دا وکړي چېرې کم دکان ته کلونو کې کم بندوق وغیرہ راځي په دې باندې مکمل پابندي ولګي زه دا وایم چې دا هم یو سټیپ دی داسې نور سټیپونه زمونږ دپاره اخیستل دي چې موږ د خپلو ماشومانو مستقبل محفوظ کړو آج کا دن ہماری ملک اور قوم کی تاریخ کا ایک ایسا دن ہے کہ جس کا ذکر کرتے ہوئے ہر آنکھ جو ہے وہ اشبار ہو جاتی ہے آج سے 6 سال پہلے ایک ایسا واقعہ پیش آیا جس نے انتہائی افسوسناک جس کو بڑھایا کبھی نہیں جا سکتا ہمارا ملک جو دہشت گردوں سے نپٹ رہا تھا انہوں نے ایک ایسا وار کیا کہ جس میں ہمارے جو بچے تھے ان تک کو بخشا نہیں گیا ہمارا دشمن ایک ایسا دشمن ہے جو ایک ایسا سنگ دل ہے ابھی جس طرح سے میں نے صاحب نے بھی کہا کہ انسانی جسم میں ایسا دل نہیں ہو سکتا جو بچوں کے ساتھ اس قسم کا سلوک کرے تو ہم ایک ایسے دشمن سے نبر آزما ہیں جو ایک ایسا سنگ دل ہے جو کہ معصوم بچوں کا قتل کرنے سے بھی باز نہیں آتا اس واقعے نے جہاں پہ اور بہت ساری چیزیں کی ہیں اس واقعے نے ہماری قوم کو ایک متحد ہونے کا موقع دیا تھا یہ 140 بچے جو قربانی دے کے گئے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان 140 بچوں کی قربانی کا صلہ ہے کہ ہم آج ادھر جو امن جو قائم ہوا ہے یہ ان 140 بچوں کا خون ہے
जिसकी कुर्बानी के बाद हमें आज का ये दिन देखना नसीब हो रहा है। ये 140 बच्चों की जो कुर्बानी है इसको छोटी ना समझिएगा। इन बच्चों ने की कुर्बानी ने हमें बहुत कुछ सोचने का मौका दिया है। इन बच्चों की कुर्बानी हमसे कुछ तकाजा करती है, और वो तकाजा ये करती है कि वो जिस मकसद के लिए इस दुनिया से चले गए हैं कि ये मुल्क के पुरअमन मुल्क को दोबारा इस मुल्क में वो दहशतगर्दी ना हो और दोबारा ऐसा दिन ना आए कि दोबारा बच्चों को कुर्बानी देनी पड़े। और वो तब होगा जब हर महाज जंग पे खड़ा इंसान, चाहे वो मेरे जैसा वर्दी में खड़ा है, चाहे वो उलमाएं, चाहे वो सियासी लोग हैं, पॉलिटिशियन हैं, चाहे वो स्कूल के बच्चे हैं, चाहे वो असातिज़ा हैं, वो जिस महाज में हैं वो अपना अपना मोर्चा इस तरह से संभालें कि वो इस मुल्क की तरक्की और इस मुल्क में अमन के लिए काम करेंगे। चबला कमान खबरी की खुबिया हम दासी वाक्य चूसी पकार दिशे मुंगरा गुंडी गु और दा मुंगे पारा जरूरी हम दा चपदी सोच हम कहू जिदावली की जमुंग दिन मजहब इस्लाम देखे दा अजमाइशुना दा शर्त मुसर हो वर्सरा वर्सरा दा शर्त चला ताला कामयाब इंसान का दे चे सब्र की और इस्तिकामत नकार वाखली जब डेरे खबरें न कहूँ हमदर न की वो दाम यकीन द चे दामों गुलू न चिदी दा कदा गुलू न दी और कदल तड़ी दा से कसान दी चे दा का कुर्बानी वर खड़े दा और दाम यकीन दा चे दा गुलू ना दा सफीरान दी और दा खुशकिस्मती दी का रजमों दा माशुमानो वालेदेन दी और कदल तसोक नास्ती दा खुशकिस्मती दी दी जान सफीर मख के नवास्ता हो दा मु यकीन दा चे दा सफिरान बा दा कुली गुलुना बा दी तपागा उरज बलाडी और इस्तिकबाल बे कई दा खुल खुल मान ज पदे मौका बांदे खपल जमा यो खुरई हो कैप्टन रफी उल्ला आगा हम शहीद शवाईदा तो बरदा दा चे दा अजमाइशुना دا موږ سره تړلی دی الله دې موږ صبر ورکړي ډېر لوی په تکلیف دي داسې زه وینم چې د کوم ماشومان ګلونه د هغې مور او پلار نن به بیا په هغې باندې پته نشته چې څه تېرېږي هغې دپاره به موږ دعا کوو ممکن